کله ګلاب کله لونګ راوړم، کله ګلاب کله لونګ راوړم، ستا د کوڅې نه څه سرنګ راوړم. کله ګلاب کله لونګ راوړم، ستا د کوڅې نه څه سرنګ راوړم. بلې نشې مې سودا ورکه نه کړه، بلې نشې مې سودا ورکه نه کړه، زم د ګودر د غاړې بنګ راوړم. بلې نشې مې سودا ورکه نه کړه، زم د ګودر د غاړې بنګ راوړم. شوګیرې سترګې خوبولی نظر، شوګیرې سترګې خوبولی نظر، ستا د سنګلې ستا له څنګ راوړم. د محبت نوې دنیا لټوم، د محبت نوې دنیا لټوم، د زندګۍ نوې آهنګ راوړم. ستا د بڼو په ژبه ځان پوهوم، ستا د بڼو په ژبه ځان پوهوم، پرېږده چې زړه په وینو رنګ راوړم. ستا د بڼو په ژبه ځان پوهوم، ستا د بڼو په ژبه ځان پوهوم، پرېږده چې زړه په وینو رنګ راوړم. ستا خوږو سترګو ته خواږه ګورمه، ستا خوږو سترګو ته خواږه ګورمه، زه لیونی یم ځان له جنګ راوړم. ستا خوږو سترګو ته خواږه ګورمه، زه لیونی یم ځان له جنګ راوړم. او هغه صابر یم که په هر ځای کې یم، هغه صابر یم که په هر ځای کې یم، تال راځمه ستا قلنګ راوړم، تال راځمه ستا قلنګ راوړم. کله ګلاب کله لونګ راوړم، ستا د کوڅې نه څه سرنګ راوړم. ارواښاد صاحب شاه صابر صاحب. بسم الله الرحمن الرحیم. کوم ځای ته چې موږ راغلي یو، د څه دپاره راغلي یو، نو د هغې په حواله ماته د صاحب شاه صابر صاحب یو شعر را یادېږي چې نن موږ د هغې قبر له راغلي یو. ملګري راغلي دي، د لرې لرې ملګري راغلي دي. زموږ سره حمزه عثمان دی چې هغه د کیمرې په شا ولاړ دی. هغه خواست کوم چې راشي او د څلي خواته ودرېږي. او امتیاز علي دی د تخبۍ نه، بشیر سباون دی د جنډۍ مرکز نه راغلی دی، محسن احسان دی د هتیانو، او زیګر شاه دی زموږ سره د صابر صاحب زوی، سره تجمل حسن قایل صاحب چې هغه د صابر صاحب ځای یې مونږ ته نیولی دی. د هغه د ژوند بلا خبرې، د هغه د ژوند بلا یادونه، د هغه د ژوند بلا تاریخ د دوی سره موجود دی او هغه به مونږ د دوی نه اورو. نو زمونږ دا خواهش و چې یاره هسې راغلي نو د قایل صاحب په درناوي کې به دا پروګرام را جوړ کړو، د هغوی نه به مونږ صابر صاحب په حواله څه خبرې اترې به واورو او زمونږ دا راتله به قیمتي شي. نو صابر صاحب وایي چې خون به مې واخلي قاتلانې به شي، خون به مې واخلي قاتلانې به شي، زلفې دې مه سموه ورانې به شي. خون به مې واخلي قاتلانې به شي، زلفې دې مه سموه ورانې به شي. په آینه کې سترګې مه توروه ځان ته به وګورې حیرانې به شي. په آینه کې سترګې مه توروه ځان ته به وګورې حیرانې به شي. او زمونږ وعدې د ښکلو سړی نه دي چې رنګ به واړوي ارزانې به شي.